خبر روکه و نگاره خلق زی او راځي لک په مزه لک په قلاره خلق زی او راځي ښځه صحیح شوه زه د بیرې لاندې نه ودرېږم ښځه صحیح شوه زه د بیرې لاندې نه ودرېږم پاتې شوه لاره نو په لاره خلق زی او راځي ځامه د پرسته ژوند له دې ډډې نه ګورو سپوږمۍ به لږ ساعت کې د پردې نه راوځي او اذان کیږي د خدای مخې ته خپلې هیلې ږدمه اذان کیږي د خدای مخې ته خپلې هیلې ږدمه د چا نامه مې سمدستي د خولې نه راوځي مننه اذان کیږي د خدای مخې ته خپلې هیلې ږدمه د چا نامه مې سمدستي د خولې نه راوځي او شاکر صاحب د تلو سره د مات یم تپوس مه کوه چې څومره د تلو سره د مات یم تپوس مه کوه چې څومره فریاد مې د یوې خلیې نه راوځي مننه د تلو سره د مات یم تپوس مه کوه چې څومره فریاد مې د یوې خلیې نه راوځي شعور چې د تحقیق چې د شعور په اډانه باندې ودرېږي تحقیق چې د شعور په اډانه باندې ودرېږي معنی د افلاطون د فلسفې نه راوځي او د مینې او احساس فریکوینسي زور لري یا سره د مینې او احساس فریکوینسي زور لري یا سره د غږ سره مې سمه د تنبې نه راوځي چې زه شمه رویه پسې ولې پتنګ خویه نه شوم ما ته د نوي یار ضرورت ولې پیښ شو مونږ د یو بل د زړه خبره ولې نه اورېده زمونږ تعلق ته د ریبار ضرورت ولې پیښ شو تو خاموش د لیونۍ مینې رازونه ستا مخې تیر سری کو زما شونډې پاړونه دا شګې لږ په پام را بادوه د وطن باده په سترګو کې مې اوښکې دي په اوښکو کې زخمونه د پښتون سایل په دغه شعرونو باندې د ماتو زړونو به دعا شه ورپسې جانان چې درنه تللی دی بلا شه ورپسې زخمونه قراریږي لږ د مالګې په اوبو چې څوک درته یادېږي په ژړا شه ورپسې ګرځم ورته نیسمه لمنې راشئ ورپسې ګرځم ورته نیسمه لمنې راشئ بیا د قامي مفاد و جنگ دی بې بلنې راشئ جرګه به جوړه کړو ګوا به د خیبر غرونه وي جرګه به جوړه کړو ګوا به د خیبر غرونه وي که څه پوښتنې وي د چا که څه غوښتنې راشئ زما د تخیل د ارمان سر یې سوځوو کتلی ورته نه شو ما نظر یې سوځوو زما یې د تصویر بې حرمتي د زړه نه وکړه د کوره یې راویستلی و په ګودر یې سوځوو د بیګار په وخت کې هر سړي ته یاد یو دا احسان د غریبۍ را باندې لا دی ما خو وې که دلته زه صرف اوتر یم ما خو وې که دلته زه صرف اوتر یم دا خو هر سړي نه رو ګودر خطا دی د دغه شعرونو خالق حکیم سید او د مړون خوب د شونډو مې د زلفو سوري غواړي زما زړګی لکه ماشوم د اسمان ستوري غواړي دغه هنر اسانه مه ګڼه درویشه یاره دغه هنر اسانه مه ګڼه درویشه یاره د زړه په سرو وینو وینځل د غزل توري غواړي لدی په خپل ځای ښه ده منمه خو سینه مې بېقراره داسې نه ده خلق ډیر دي چې مې زړه ته راتلل غواړي خو زما د مزاج لاره داسې نه ده د درویشانو په خانقاه کې تورې وموندی شوې د درویشانو په خانقاه کې تورې وموندی شوې خو برآمد شوه د باغیانو د محلت ډیوه